بس دې داستان دغه خار لاړم هی لاړم لاړم نور یار لاړم تا دراتلو واد پورا چنکڑا زړګی مې مات شو لدیار لاړم چې دل درا بے دیدنا راغلما نو مے کدی تا بے اختیار لاړم د خود غرض په ما بین کې ګیرو ما ستړی شوم نورې لکتار لاړم زما دا خپل چړکې خطر وختو اے تتل لاس ز بلار لاړم ناسه ویلا داس حق موایا ما وی زوایم قطر دار لاړم غرق ملنگ دمرا مختصر ژوندون کې دمرګ غېګ تس